هو البروجرام اختار يعني زديدي بكابري ده العالم خپل جاي مال روح ما خلق وې دلې او کمر سیاد را یاره دا خو دوه د کلی بارم څوک نه اخته سټایل دی دا دا ډېر خوش سټایل دی او دا یو سټایل دی ټینګا چې ځان ته په یو شیز باندې ښه کاری یا کاو چا ما مړه دی خلاص او بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زے محمد عزیر او تاسو ګورئ زما د یوټیوب چینل محمد عزیر ولاګز زرا غلی منن منیر لالا خواله نو مواجهه خپل غلی نظر غلی ما او سل راغلی خبري بیګی میسج کړو ير تراشه او اختر رانیز دی دی کپڑے د لالا ما خپل گئی مال په ما خلق وې دلی نو میسج میسج ذکر دی سکرین شاٹ بوز دی ګل کو خان درا تو وای چې کپڑے برا لاله په زار برا لاله غړې وغیرہ سب را لاله شابو سوایا او ویډیو کوم کړي دا په دفتر سوټ بدل سره جوړو ما کنه کدا سي ستم نل لی تا چې کمر سره یاد کړو یاره دا خو دوه کلی په آرام شوک نه آی هاي نو میسج را ته بیا سره کو یلا کوم میسج کوم یې دا پاره وکوم ما کته چرته خو یې ګټې منګا دا سړی را سره درا د سترګو وی بار بار کوي یو ځای ته وځل خرچاره باندې کوونه نه کپڑے واغسته نه دا وګوره دا وګوره بدل بدل دغه مجرونه دا دا خبره نه یو بدل نه وږي دا ته زما مالکه یو شان کپڑے اچھا و دیوی نه ودا ما وخت ودا سټایل دی سټایل سټایل دی دا ډېر خوش سټایل دی او دا یو سټایل لټینګا چې ځان ته په یو شیز باندې ښه کاری یا کاو دا شام ما دی خلاص خبره خبردار اچ کنه زجیا مخ کې مونږه پروگرام کړو نو یې کې زما تقریبا 800 سبسکرایبرو اوس 880 سبسکرایبر دي زما د ولوګ چینل ماشاالله دا ستاسو د وجه دي کنه نو خو وای غره ها نو سه د خلکو سره سو کو سبسکرایبر شي هغه ګور د شتار کنه په دې سبسکرایب باندې ګور تاسو نه چوانې ایم نه جی نه جی بالکل نه دا ډاټا خو تاسو سم کوی فیسبوک کا خبر او لاندې او ټیک ټاک کا ته چې د یوټیوب چینل ته سبسکرایب کړئ د شنو ویډیو باندې خستا لاګز او خستا لوکیشن او خستا خبرې به تاسو ته شیر کیږي چې دې شي د دوه ورځې تاسو په علم کې څه اضافه وشي عائشہ نو دا چینل خامخا سبسکرایب کړئ ما نه پاره غیر سبسکرایب کړئ ما نه پاره دې خلاص لري د پاره سبسکرایب کړئ دا نه پاره مړه کوم دې شي د پاره خپل چینل به یاد نه کی خپل به نه یاد ما نه مونږه پی کے پلس وایز کړه دا به مې یاد دا به مې یاد هغه پی کے به کټ کړي کې واه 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 چې دې کټ کړي نو د اوزیر بای زبردست انسان دی خوږ انسان دی خسته انسان دی خسته خبرې کوي خسته ویډیوګان تاسو ته راوړي مخامخه داسې کسان سپورټ کول پکاري تاسو نیم دی خو نه مړ دای سړي سپورټ ټیک ټاک باندې وایرلی ها دا کلیپ تلر کوي کار دا به ګړم به ورکو ګړم به نو دا چینل خامخا سبسکرایب ثانک یو یار اباد